دا یو ماشوم ډرایور دی، دا زمونږ ټرافیک سټاپ ولې ونیو، دا ځوان دی، دا نور ماشومان روان کړی دی چکر لا، دا وګوره دا ټول ځوانان پکې ناست دي، دا وګوره دا روان کړی چکر لا، او دا د ګاډي ته ناست دی، موټر کار چلی بچی تو څونه ټایم نه ګاډی چلی؟ ښه، اوس خو ماشاءالله غټی که نه وادې دله کړی که نه؟ نو څنګه غټ شو چې وادې دله نه دی کړی؟ ته چې پلار سره وړکې رغټ شوم بیا وادې دله ولې نه دی کړی؟ څونه عمر دی دی؟ 12 ساله. او دا ګاډی چا در کړی تاله؟ تاسو که ولاړ تا ته مور پلار څه نه وایي چې ته ماشوم یې دا ګاډی ما چلوه دا ماشومان به خوب کې؟ پلار مو لاړ ده چرته؟ دا دې پټ رہیسته که په ښکاره دې رہیسته؟ پټ مور اجازت در کړی پلار اجازت نه دی در کړی؟ ښه، چکر ته لاړ دی او بس پلار دې چکر ته، ته چکر ته روه دی که نه؟ او دا نور ځوانان دې چکر لویسل دا خانو ته څنګه یې چته روانې؟ بینې ته روانې. لکه ته چته روانې؟ دا دې لکه رونه دي که ګاونډیان دي؟ دا رونه او تره زامن دي. هلکه ته د ماشوم ډرایور ته ورته سو ګاډ کې تاسو د ذهن کې داندرې به ګاډی وجنګی بوی دی تم ډېر پوهې ښه چې درسره ناست یې که نه؟ ته ډېر پوهې خو دا خو ډېر کمانډو استاد لیسنس درسره شته که نه؟ نو چې عمر دې دوره نه بې ګاډی ولې چلی؟ که د ته خو ګاډی کې ښکار یم نه؟ لکه چته چې ګورې چته پېژنې یې چته عمره او ګاډی چلی ته داسې کار وکړه دا ګاډی نه راکوشه رشکې کې لاړ شي چکر لا او پلار چې کله راشي بیا راولې ښه څنګه خیر نه په جړا خو نه خلاصېږي نو نه نه په دې خو نه خلاصېږي نه نه نو چکر خو ته خبر و چکر خلک پسې کړو نه کوي ته دې خو وګوره نه نه په جړا خو نه په جړا خو نه خلاصېږي که نه ته چې چکر دا ګاډی وجنګې به څوک ذمواري نه ده نه ولې تپوسم تا خو تور عمر نه ګوره دې ټول بینګ ګوره اوس ګوره ته جړا تا نه هلکه ولې جړی ما جړی چو چکانو غوندې په جړا شو یاره هغه ټایم دته نه وی چې مزه یې کمانډو استاذو ولې دا کوشه او کور ته لاړ شئ رشتې کې کری دې سره شته کری خو سره شته که نه؟ دلې کې نه یو نو ولې دلته مونږ څه خیرات کړی که څه نه دلته مونږ خیرات خو نه